کعبه شولا رڼا نن مولا راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی هرش کې خوشحالي دی مرتضی راغلی دی هرش کې خوشحالي دی مرتضی راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی کعبه شولا رڼا نن مولا راغلی دی کعبه شولا رڼا نن مولا راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی رسول قد کې نیولې ته جلې ونه اسکیږي پیدا شو د خدای نور نه نور جلوې ونه اسکیږي استاد جبرائیل نن په دنیا راغلی دی استاد جبرائیل نن په دنیا راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی کعبه شولا رڼا نن مولا راغلی دی کعبه شولا رڼا نن مولا راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی نبی مبارک مختم مولا خلاص کړل چشمانه حوال دې دانې وکړو د نبی آخر زمانه خوشحال رسول الله دې یادولا راغلی دی خوشحال رسول الله دې یادولا راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی کعبه شولا رڼا نن مولا راغلی دی کعبه شولا رڼا نن مولا راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی هیچا ته په دنیا نه دی حاصل داس عادت تاریخ کې نشته هیچا په کعبه کې ولادت مقام دی د علی په بیت الله راغلی دی مقام دی د علی په بیت الله راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی کعبه شولا رڼا نن مولا راغلی دی کعبه شولا رڼا نن مولا راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی حالی په ولادت د مکې چاغ دیوار ګوا دی جوړ نشو اوس پورشته حیرانه یې دنیا دی شکاف کعبې دیوار کې شته هر چا لیدلی دی شکاف کعبې دیوار کې شته هر چا لیدلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی کعبه شولا رڼا نن مولا راغلی دی کعبه شولا رڼا نن مولا راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی دنیا د منکران بے پټوي کوم فضیلت علی منت نوې ټول زیاد عبادت بلان مقام علی تدا علاوه کړه دے بلان مقام علی تدا علاوه کړه دے دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی کعبه شولا رڼا نن مولا راغلی دی کعبه شولا رڼا نن مولا راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی
دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی حلیل یارا جنا دے آل ذکر بدا دے حلی سچو کی ناوی مخی طور پک یما دے امیر المومنین شیر خدا راغلی دی امیر المومنین شیر خدا راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی کباش والا رڼا نن مولا راغلی دی کباش والا رڼا نن مولا راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی د نوح کشته د پاره سهارا جوړ شو علی آدم نبی دعا کی وسیله جوړ شو علی آدم نه تر حدا مشکل کشا راغلی دی آدم نه تر حدا مشکل کشا راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی کباش والا رڼا نن مولا راغلی دی کباش والا رڼا نن مولا راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی علی حیدر دغه د علی مینې کرم دی جری د شپه اورې څه جنان مینې کلم دی د ذکر جاناندار نتا عطا راغلی دی د ذکر جاناندار نتا عطا راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی کباش والا رڼا نن مولا راغلی دی کباش والا رڼا نن مولا راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی دوستانو جانشین د مصطفی راغلی دی